کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتو یې پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور. بسم الله الرحمن الرحیم. د هرات د ملي ټلویزیون قدرمنو لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوو. د دې ساعت خبرونو ته ښه راغلاست. نن د یکشنبې ورځ د 1440 هجري قمري کال د ربیع الثاني میاشتې 5مه چې د 1440 هجري لمریز کال د میزان میاشتې له 6 نیټې سره سمون خوري. په سر کې د څو مهمو خبرونو سرټکي. د هرات په مرکز او انجیل ولسوالۍ کې د دوشنبې په ورځ د پولیو د واکسین د کمپاین پیل. د هرات د تاریخي آبداتو 50 غوره انځورونه د ګرځندوی د اونۍ په نندارتون کې نندارې ته ایښودل. او د هرات د چاپیریال ساتنې ریاست د کارمندانو له لوري د سوداګریزو اتحادیو او روغتیایي فعالیتونو څارنه. د پولیو واکسیناسیون د کمپاین وروستۍ دوره په د روانې اونۍ د دوشنبې په ورځ په هرات ښار کې پیل شي. د پولیو واکسین د کمپاین څخه مخکې د هرات ولایت د والي د دفتر مشر مولوي محمد طیب نجات په مشري او د اړوندو چارواکو په ګډون میاشتنۍ همغږي غونډه وشوه. په دې غونډه کې د عامې روغتیا چارواکو او د لویدیځ زون د پولیو د له منځه وړلو ټیم لومړی په هرات ولایت کې د پولیو واکسین د نوي پړاو د پیل لپاره د تیر کمپاین او چمتووالي په اړه راپور شریک کړ او د میزان په 9 نیټه د پولیو واکسین د نوي کمپاین د پیل کولو لپاره بشپړ چمتووالی اعلان کړ. په ورته وخت کې د ولایت د مقام د دفتر رئیس مولوي محمد طیب نجات د دې ویروس سره د جدي مبارزې لپاره د ګډو هڅو پر زیاتوالي ټینګار وکړ او بیا بل چې د پولیو سره مبارزه د سیمهیزې ادارې لومړیتوب دی او د ولایت مقام چمتو دی چې د پولیو له منځه وړلو ټیم سره په ټولو برخو کې همکاري وکړي. د هرات د عامې روغتیا ریاست د ډلهییز واکسیناسیون پلان له مخې ټاکل شوی ده چې د هرات په ښار او انجیل ولسوالۍ کې د پولیو واکسیناسیون نوی کمپاین ترسره شي. دا ځل موخه 340,000 ماشومان دي چې عمرونه یې له 5 کلونو کم دي او دا به د ګرځنده ټیمونو لخوا له یو ځای څخه بل ځای او له یو جماعت څخه بل جماعت ته پلی شي. د هرات د عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي چې د فرعي واکسین کمپاین دوم پړاو د پولیو واکسین د دوشنبې په ورځ په هرات ښار او انجیل ولسوالۍ کې پیل کیږي. د هرات د عامې روغتیا مرستیال ډاکټر غلام محمد حنیفي وایي چې په دې کمپاین کې به د 5 کلونو څخه کم عمره لرونکي 340,000 ماشومان واکسین شي. د هرات د عامې روغتیا د مرستیال په وینا د دې کمپاین د پیلولو موخه په دې ولایت کې د پولیو په بشپړه توګه له منځه وړل او د ماشومانو په منځ کې د هغې د خپرېدو مخنیوی دی. له بلې خوا د هرات حج او اوقاف ریاست چارواکي وایي چې عالمان او د جماعتونو خطیبان به د جمعې د لمانځه په خطبو او مذهبي غونډو کې خلکو ته د ماشومانو د واکسین کولو اهمیت په اړه معلومات ورکړي. خو د هرات روغتیایي چارواکي ټینګار کوي چې د دې واکسین تطبیق ماشومانو ته زیان نه رسوي او د پولیو په وړاندې د ساتنې یوازینۍ لاره ده. د یادونې وړ ده چې هرات د خپل سرحدي موقعیت او د مسافرینو د زیات شمېر له امله د پولیو مخنیوي کمپاینونو پلي کولو لپاره یو له مهمو ولایتونو څخه ګڼل کیږي. په همدې اساس د ولایت روغتیایي چارواکي وایي چې د واکسیناتورانو یوه روغتیایي ډله د اسلام کلا پولې ته استول شوی او ماشومانو ته واکسین ورکوي. د هرات د اطلاعات او کلتور ریاست د کلتور او هنر آمریت 2109 جلده کتابونه د دې ریاست د ځوانانو چارو آمریت ته ډالۍ کړي دي. د دغو کتابونو د سپارلو په مراسمو کې د هرات د اطلاعات او کلتور رئیس مولوي احمد الله متقي ویل چې د دې ولایت ټولو دولتي ادارو ته مکتوبونه استول شوي دي ترڅو هغه کتابونه چې په واک کې لري دې ریاست ته وسپاري څو له راټولولو وروسته د ځوانانو په اختیار کې ورکړل شي. د هرات د اطلاعات او کلتور رئیس وایي چې د دې اقدام موخه د کتاب لوستلو کلتور ته وده ورکول او د ځوان نسل لپاره د مطالعې زمینه برابرول دي. په همدې حال د دغه ریاست د کلتور او هنر آمر ټینګار کوي چې کتاب د هر ملت فکري پانګه ده او ځوانان باید د مطالعې له لارې د خپلې پوهې او آګاهي کچه لوړه کړي. له بل لوري د دغه ریاست د ځوانانو چارو امیر وایي چې دغه کتابونه په بیلابیلو علمي، کلتوري، تاریخي او دیني برخو کې ځای پر ځای شوي دي او د ځوانانو په اختیار کې به ورکړل شي.
د ځوانانو چارو آمر څرګنده کړې چې د داسې منابعو برابرول د فکري ودې او په ځوان نسل کې د علمي هڅونې د پیاوړتیا زمینه برابروي. د یادونې وړ ده چې اوس هم د ځوانانو چارو آمریت له لورې له 200 څخه زیات کسان د کمپیوټر، انګلیسي، خطاطي او خوشنویسي په ټولګي کې هره ورځ د زده کړو په حال کې دي. د هرات ولایت د چاپریال ساتنې ریاست کارمندانو د هرات ښار په لومړي او 5مه ناحیه کې د 14 سوداګریزو اتحادیو او روغتیایي فعالیتونو څارنه او بیاکتنه وکړه. د چارواکو په وینا د دې تفتیشونو موخه د چاپریال ساتنې اصول پلي کول، د روغتیا او ښاري ککړتیا مخنیوی، د خدماتو کیفیت ښه کول او د سوداګریزو اتحادیو فعالیتونو او د چاپریال ساتنې معیارونو ترمنځ همغږي رامنځته کول دي. د دې څانګې د ارتباطاتو آمر حامد الهام وایي چې لاندې کاروبارونه چې پکې 4 رستورانتونه، 2 هوټلونه، 4 د غاښونو کلینیکونه، 2 لابراتوارونه، 1 اکسرې او 1 د الټراساوند تشخیصي کلینیک شامل دي، د هرات ولایت په بیلابیلو برخو کې څارل شوي دي. د ښاغلي الهام په وینا د دې څېړنو په جریان کې د چاپیریال متخصصینو د دې فعالیتونو مالکینو ته اړین چاپیریالي سپارښتنې وړاندې کړي او د دوی د فعالیت په برخو کې د نورو اصلاحاتو غوښتنه وکړه. د دې مرکزونو مالکین هم د چاپریال ساتنې ریاست ته راوستل شول ترڅو د اسنادو پروسه بشپړه کړي او د چاپریال جواز ترلاسه کړي. د چاپریال ساتنې ولایتي ادارې چارواکي ټینګار کوي چې د روغتیایي مرکزونو او د اصنافو د څارنې او معاینې پروسه به په دوامداره توګه دوام ومومي او دا اقدام به په ښار کې د چاپریالي وضعیت په ښه کولو کې اغېزمن رول ولوبوي. د هرات د تاریخي ابداتو 50 غوره انځورونه د ګرځندوی د اونۍ په نندارتون کې نندارې ته وړاندې شول. د لومړي ځل لپاره د هرات د اطلاعات او کلتور ریاست اړوند باختر خبري اژانس د مدیریت له لوري د ترکیې د همکاري او پراختیا ادارې تیکا په همکاري د هرات د تاریخي ابداتو 50 غوره انځورونه د ګرځندوی د اونۍ په نندارتون کې نندارې ته وړاندې شول. د باختر خبري اژانس عمومي مدیر سید حسین نعیمي وایي د دغو انځورونو نندارې ته د ایښودلو څخه موخه خلکو او ګرځندویانو ته د هرات تاریخي او کلتوري ارزښتونه ورپېژندل دي ترڅو هغوی د دې ولایت له ښکلو او جذابو ځایونو سره اشنا شي. د ښاغلي نعیمي په وینا نندارې ته وړاندې شوي آثار د هرات د مشهورو تاریخي ودانیو او ابداتو انځورونه او بیلګې دي چې د دې سیمې د شتمن تمدني تاریخ څرګندونه کوي. په همدې حال یو شمېر لیدونکو چې د دې نوښت هرکلی کړی وایي چې د داسې تاریخي ابداتو معرفي کول د صنعت او تولید ترڅنګ کولی شي د کورنیو او بهرنیو پانګوالو او ګرځندویانو د لا زیات جذب لامل شي. د ګرځندوی د اونۍ نندارتون پرون د هرات په اختیارالدین کلا کې د اطلاعات او کلتور ریاست له لوري د تیکا دفتر په همکاري پرانیستل شو او تر راتلونکې جمعې ورځې پورې به دوام ولري. د هرات د اطلاعات او کلتور ریاست د مسؤلینو په وینا په دې نندارتون کې د ښځینو او نارینو لخوا 100 غرفې د تولیداتو او لاسي صنایعو لپاره په جلا جلا برخو کې پرانیستل شوي دي. او اوس به هم زما همکار نایب ابیبي تاسو ته د هرات او څو ولسوالیو د سبا ورځې د هوا د حالاتو اټکل وړاندې کړي. د لوی او مهربان خدای په نامه ګرانو لیدونکو د ما سلامونه ومنئ. اوس هم پاملرنه وکئ د سبا ورځې د هوا اټکل ته. دوشنبه هرات ښار لمر الوره درجه 1.14 غوریان لمر الوره درجه 1.14 کروخ لمر الوره درجه 8.14 او پشتون زرغون لمر الوره درجه 9.14. دا هم په پای کې یو ځل بیا د مهمو خبرونو سرټکي. د هرات په مرکز او انجیل ولسوالۍ کې د دوشنبې په ورځ د پولیو د واکسین د کمپاین پیل. د هرات د تاریخي ابداتو 50 غوره انځورونه د ګرځندوی د اونۍ په نندارتون کې نندارې ته ایښودل او د هرات د چاپریال ساتنې ریاست د کارمندانو له لوري د سوداګریزو اتحادیو او روغتیایي فعالیتونو څارنه. د هرات د ملي ټلویزیون قدرمن اوریدونکو دا اوس زموږ د دې مهال خبرونه د ملتیا مو مننه.
شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتو یې پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د